اوکې سو اوس به مین ټاپک ډسکس کوو. صحیح دی. مین ټاپک دا دی چې دا مین پرابلم څه وي. مین پرابلم دا دی چې کله هم زموږ سره یعنی دا فرست هارت ساوند پروډوس کیږي د دې میکانیزم څه دی، په کومو کنډیشن کې دا S1 چې کوم دی هغه سافت وي او په کومو کنډیشن کې دا S1 چې کوم دی هغه مطلب لاوډ وي. صحیح دغه دوه شان به ډسکس کوو. اوکې سو فرست اف اول میکانیزم یې څه دی، د سافت او د لاوډ څه دی. صحیح دی. نو میکانیزم یې دا دی چې یو بیسیک کانسپټ اول درته واخلم. ګورم سپوز دا زموږ سره یو هارت دی، زه فلحال د اسانۍ دپاره یو وینټریکل او یو والف شوړم. صحیح دی. سپوز دا یو چې کوم دی دا یو والف دی. صحیح دی. دا یو والف دی. اوس خبره دا ده که ان کیس دا والف ډیر خلاص وي داسې. صحیح دی. چې کله هم وینټریکل دا بندیږي نه د دې سټیپس دي. اوس لکه سپوز S1 څه ته وایي، S1 دې ته وایي چې یعنی مایټرل یا ټرایکسپیډ والف چې بندیږي نو دا په فیزز کې بندیږي، ډایرکټ نه بندیږي. اول فیز یې دا سي دی ډیر زیاته خلاص وي، ډیر زیاته واز وي. صحیح دی. بیا رو رو چې کوم دی دلته بلډ راځي. صحیح دی. اوس دلته فیلینګ کیږي. صحیح دی. ګوره دلته فیلینګ کیږي. بیا په نیکسټ سټیج کې د دې نه لږ نور زیاته ډک شي. صحیح دی. دا ګوره صحیح دی. لږ به نور ډک شي. اوس ګوره په دې کې به وینټریکل چې کوم دی هغه به یو څه نږدې سره راشي. ولې؟ بیکاز ډېر زیاته نږدې سره وشو. اوس آخري سټپ ته ګوره. په آخري سټپ کې بیا داسې وي چې دا اوس وینټریکل دی. صحیح دی. دا ډېر سره راسي. ولې؟ بیخي سره نږدې سي. بیخي سره نږدې سي. صحیح دی. ولې سره نږدې سول؟ بیکاز خبره داسې ده چې دا ډیر ډک شو. صحیح دی. او په لاست پارت کې چې کوم دی بیا دا بند سي. صحیح دی. په لاست پارت کې د دې نه پس بیا بند سي. نو دا به داسې ځي، دا به داسې ځي. یعنی سلولی سلولی. اوکې ښه. اوس که زه داسې وکړم چې دا ډایرکټلی نو مطلب دا دی که دا والفز زه سره لرې کم، که زه د لرې نه کم نو د لرې نه چې دوی یو بل ته سره نږدې کاږي او بندیږي نو دا به ډېر غټ ساوند پروډیوس کوي، لکه درز، لکه یو قسم ته چې خپل لاسونه سره لرې کړي او بیا سره یو ځای کوي. صحیح دی. چکچکو دپاره یا خپړو دپاره اواز پې پروډیوس کوي. صحیح دی. نو چې د لرې نه څومره لرې ځای نه ته یو شی وهې هغومره زیاته اواز پروډیوس کوي. سپوز ته لاس په میز باندې وهې نو چې د ډېر لرې ځای نه ته په ووایې نو د ډېر غټ اواز پروډیوس کوي. که ته میز ته نږدې کې او وهې نو هغه دومره اواز نه پروډیوس کوي. نو همیش یاد لرئ چې کله هم فاصله ډیره زیاته شي، ډیسټنس زیاته شي. صحیح دی. نو هغه به غټ ساوند پروډیوس کوي. انکریز چې کله ډیسټنس وي بټوین والفز لیفلیټس، د لیفلیټ چې کوم ډیسټنس دی دا څومره زیاته یا غومره. اوس سپوز په دې اول کې چې کوم دی په دا A کې سپوز دې ته A نمبر ورکم، دې ته B ورکم او دې ته C نمبر ورکم. اوس C چې کومه ده د دې لیفلیټ څو ورته نږدې دي سره دا که نږدې راسي دومره غټ اواز نه پروډیوس کوي. صحیح دی. نو زه به دا وایم چې ډیکریز ډیسټنس. صحیح دی. بټوین والفز. صحیح دی. نو چې کم ډیسټنس یې کم کې نو دا به کم اواز پروډیوس کوي، چې ډیسټنس یې زیاته کې دا به غټ اواز پروډیوس کوي. دا یو کنسپټ کلیئر شو. صحیح. د دې سره بیا زه مخته کوریلیشن درته ښیم. ځینې داسې ډیزیز دي چې هغه هارت والفز مجبوره کوي چې دا لرې وي نو هغه به غټ اواز پروډیوس کوي. ځینې داسې کنډیشن دي چې په هغه کې هارت والفز ډېر نږدې سره راشي نو هغه به کم اواز پروډیوس کوي. صحیح دی. دا یو خبره شوه. دویمه خبره دا ده چې دا یوه خبره شوه. نو اوس پر دې باندې زه تاسو ته یو اگزامپل درکوم. سپوز ها نو دا د ډکېدو سره هم ریلیشن لري او د لرې کېدو سره هم. سپوز که وینټریکل ډیر فل وو، که وینټریکل ډیر فل وي، وینټریکل فل دی نو بیا به سافت اواز پروډیوس کوي. ګوره بیا د والف د لاسه نه دی، بیا بیکاز اف فیلینګ اف د وینټریکل څه کیږي چې دا نږدې سره راځي. ما تاسو ته ویل چې دا څومره ډکېږي هغومره به نږدې سره راځي. او دلته چې کوم دی وینټریکل خالي وي. صحیح دی. دلته فل نه وي. صحیح دی. نو چې فل نه وي نو دا غټ ډیسټنس لري. دا دوه. نو دا بیسیک میکانیزم دی چې سافت به ولې وي، که سافت وي نو ولې به وي، او که لاوډ دی نو لاوډ به ولې وي. صحیح دی. او موستلی ډیسټنس یې زیاته وي. صحیح دی. ښه. او دا دواړه یو بل سره ریلیټډ دي. مطلب که یو وي نو دا بل به هم کېږي. صحیح دی. او که دا و نو بیا دا هم کېږي. صحیح دی. دواړه یو بل سره ریلیټډ. اوس راشه کازس ته. کازس دی ګوره.
اول کوز چې کوم دی هغه څه شی دی؟ هغه دی پی آر انټرول. اوس پی آر انټرول څه شی دی؟ ګوره نارملی داسې حساب دی چې دا زموږ سره هارت دی، صحیح دی. دلته ای وی نوټ دی او دلته اس ای نوټ دی. اس ای نوټ راشي ای وی نوټ ته سیګنل پاس کی، هغه ته وایي چې ته اوس دا سیګنل لاندې تیر کړه. خو په ای وی نوټ کې چې کوم دی دلته سیګنل سلو شي، الموست 0.1 سیکنډ سلو شي، صحیح دی، ودري. چې ودري بیا دا غنه پس چې کوم دی دا سیګنل لاندې شفت کیږي پر کنجي فایبر ته او بندل اف هست، صحیح دی، بیا ventricle کنټریکټ کیږي، صحیح دی. پی آر انټرول داسې دی، ګوره دا پی ده، دا پی آر سیګمنټ دی، دا کیو دی، دا آر دی، دا اس دی او دا بیا ټي ده، صحیح دی. نو د پی نه واخلي د at the beginning of the queue دغه ځای ته وایي پی آر انټرول، صحیح دی. نو په دې کې اټریم کنټرکشن دی، دا اټریم کنټرکشن دی، دا یو. بیا دا یو چې کوم دی دا ایسوم د سټیټیک لاین چې کوم دی، ټیک شو. نو دا سټیټیک لاین چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا په دې پورشن کې چې کوم دی دا په ای وی نوټ کې دا کرنٹ بلاک شي، کرنٹ زید ځان سره وساتي، دا سلوک کې دا کرنٹ بیسیکلی په فزیولوژي کې کنسپټ دا دی په دې سلو کوي چې دای لګ دا ventricle پریک دی چې دا ventricle ډک شي. چې کله دا ventricle پریک دی چې ډک شي بیا بعد کې سیګنل سنت شي او دا کنټرکشن وشي او بیټ وکي، صحیح دی. نو د دې ځکه چې کوم دی ای بي کنډکشن سلو کی، صحیح دی. په دې دا پی آر سیګمنټ دې ته سیګمنټ وایي، صحیح دی. سیګمنټ هغه ځای دی چې د ایریا بټوین ټو ویوز، لکه اوس دغه هم ویو دی دغه هم ویو ده، د دې په منځ کې کوم آیسومټریک لاین دی کنه دې ته وایي سیګمنټ. او انټرول دې ته وایي چې ویوز پلس سیګمنټس، یعنی ویوز هم د پکې راغلي او سی کار نه کوي هغه ځای هم پکې راغلي، نو دې ته وایي انټرول کې ویوز او هغه دوه راځي. نو اوس دا پی آر سیګمنټ چې کوم دی دا فرام د اند اف د پی ټیل سٹارټ اف د کیو دې ته وایي پی آر سیګمنټ. او دا پی آر سیګمنټ ته د ای وی نوټ سلوینګ خی درته، او دا ولې سلو کیږي؟ بیکاز چې کرنٹ لاندې نه پرېږدي، ولې چې ventricle ته لږ ټایم ورکړي چې ventricle ډک شي، چې ډک شي نو بیا به کنټرکشن وکړي. اوس ګوره اوس زه تاته خبره کوم، سپوز په یو پیشنټ کې پی آر کې پرابلم راشي، صحیح دی. که سپوز دا پی آر انټرول چې کوم دی دا پی آر انټرول د دې پی نه واخلي تر سٹارټ اف د کیو دی، د نه نارمل چې کوم ټایم دی 0.1 to 0.2 سیکنډ دی، اوکې دومره ټایم باید وي، صحیح دی. اوس ګوره که ان کیس ته یو کس په یو کس کې پرابلم وي او دغه پرابلم د لاسه دا وشي چې دا پی آر انټرول شارټ شي، مطلب کم شي. سپوز که کم شي دا ګوره کې زه راکم کم زه بیخي راکم کم، نو چې زه راکم کم نو بیا به څه وشي؟ دا کرنٹ به دلته نه دري په ای وی نوټ کې ډایرکټ به لاندې پاس کیږي. چې ډایرکټ لاندې پاس کیږي نو د دې مطلب دا دی چې ventricle ته ټایم نه ملاويږي، نه پیدا کیږي چې دای کله ځان ډک کی، صحیح دی. نو دای به چې ځان ډک کی خو بیا خو بنزدي سي، اوس د ټایم نه ملاويږي. ولې نه ملاويږي؟ بیکاز خبره دا ده چې دای ته شارټ کړو، پی آر انټرول ته شارټ کړو، دومره اوس چې تا شارټ کړو چې ډایرکټ څنګه سی اس ای نوټ کرنٹ ورکی ای وی نوټ ته ای وی نوټ ډایرکټ پاس کی، چې څنګه ډایرکټ پاس کی ventricle سره ټایم نشته چې ډک سي، ډایرکټ کنټرکشن وکي. چې ډایرکټ کنټرکشن وکي نو اس 1 خو لري و د یو بل نه، یعنی لیفلیټس خو یو بل نه لري و، ولې سدا خو فیل نشو، نو د لری نه یو راخلاص یو بل سره بند سي، یو بل سره ونی خلی، یو بل سره اواز پروډوس کی، نو دا اس 1. نو چې کله هم پی آر انټرول غټ شي، پی آر انټرول څه کم دی دا شارټ شو، چې کله هم پی آر انټرول شارټ شو نو بیا به څه کیږي؟ لاود اس 1 به. اوس دغه سرچپای څنګه سرچپا کو الټا کا دغه پی آر انټرول ډیر غټ کا. اوس مطلب سپوز اس ای نوټ دلته سیګنل ورکو، کرنٹ ورکو، او ای وی نوټ ته ای وی نوټ څه کم دی هغه لزان سره دا کرنٹ ډیر زیاته وساتلې، ډیر زیاته بلاک کړو، نو ډیر ټایم ملاو سولې چاته ملاو شو دا ventricle ته چې دا ډیر فیلینګ، نو چې ډیر فیلینګ یې وکړو نو تو ګوره ډیر فیلینګ چې وشي نو لیفلیټس یو بل ته سره نږدې شي، چې نږدې شو نو دوی به ساوند کم پروډوس کوي، نو د دوی چې کوم دی سافت اس 1 به پروډوس کوي چې کله پی آر انټرول پرولونګ شي. اوکې نو دا دوه کنډیشن شول، نو په دې کې خو آی تھنک نور څه نشته، دا اسانه شو. اوس بل خبره درته خم، نو اوس پی آر انټرول شارټ کیږي په چا کې؟ صحیح دی. نو هغه دی ولف پارکینسن وایټ سنډروم. ولف پارکینسن وایټ، په ولف پارکینسن وایټ کې څه وشي چې دا هارت دی، چې دا سپوز دا هارت دی، صحیح دی. نو په هارت کې دلته یو ایکسترا بندل پیدا سي، الکتریکل بندل، هغه ته وایي بندل اف کینټ، بندل اف کینټ کې ای ان ټي. نو دا دلته اس ای نوټ فایرینګ وکي ای وی نوټ ته،
ای وی نوډ کرنٹ د ځان سره وساتي. خو دا اس ای نوډ چې فایرینګ وکړي نو چې کله الکتریک سیګنل دلته بندل اف کینټ راشي نو بندل اف کینټ چې کوم دی هغه د اب نورمال دی. اولی اب نورمال دی هغه د ایټریم او د وینټریکل سره یو ځای کنیکټ کړي دي نو نورمالي کنیکټ نه وي. دا یو الکتریکل فایبر دی بندل اف کینټ. نو څنګه چې دی الکتریکل سیګنل راواخلي د اس ای نوډ والا د تر ورسي دی د ای وی نوډ انتظار نه کوي. د ډایرکټ هغه ټول پاس کی و وینټریکل ته. وینټریکل ته چې څنګه الکتریکل کې اکټیویټي راشي نو وینټریکل هم اکټیویشن وکړي نو وینټریکل ته دومره ټایم نسی ملاو چې د خپل فیلینګ وکړي نو دا پی آر انټرول شورت شي. صحیح دی. نو چې کله هم یو اکسسوري پاتوي وي یو بل پاتوي لکه بندل اف کینټ یا واټ ایور هغه سیګنل پاس کی الکتریکل فرام ایټریم ټو وینټریکل هغه پی آر انټرول شورت کوي. دا ډیر مهم خبر دی. نو دا به همیش لاود اس 1 ورکوي. صحیح دی. او پی آر پرولونګیشن چې کوم دی هغه هم یاد لرئ. صحیح دی. چې کله پرولونګ شي نو دا به سافت اس 1 ورکوي. اوکې. بل خبره دا ده چې کله به تاسو اوریدلې وي دا اول شو. دویم چې کله هم ټیکیکارډیا کیږي سپوز یو پیشنټ دی یو پیشنټ ته راشي هغه ډیر زیاته ټیکیکارډیا وي ورته. صحیح دی. ټیکیکارډیا مطلب دا دی چې مور دین 100 بیټس پر منټ دی ورکوي هارت ریټ. نو اوس ګوره یو پیشنټ دی هغه یو چې کوم دی لیس دین 60 ورکوي. صحیح دی. بریډیکارډیا ده. نو اوس سپوز که دا 60 to 100 نورمال دی خو لیس دین 60 او مور دین 100 یاد لرئ چې اگزامپل اسی در کوم دا دواړه مې از اگزامپل لیکلي دي. نو دغه دواړه سپوز دا ای پیشنټ دی دا بی پیشنټ دی. نو ای او بی پیشنټ چې کوم دی دا هیڅ کله هم د دغه دواړه وینټریکل فیلینګ سیم نشي کېدلی. سپوز یو پیشنټ دی هغه په 60 بیټس ته راشي یو 100 بیټس باندې ته راشي. اوس د 60 والا ته ډیر ټایم پیدا کیږي چې وینټریکل فیل شي. صحیح دی. سلو کنټرکشن کوي او دا 100 والا چې کوم بیټس کوي پمپینګ کوي نو دا ډیر زر پمپینګ کوي. نو چې ډیر زر پمپینګ کوي دا مطلب دا دی اس نوډ ای وی تور کوي ای وی نوډ زر سیګنلز ورکوي. نو مطلب دومره ټایم نه پیدا کیږي وینټریکل ته سی فیلینګ وکي. نو چې زر کیږي نو بیا به څه کیږي ګوره تلته ګوره نو وینټریکل ته ټایم نسی پیدا سیده ځان فیل کی نو د لیفلټس لري دي ځای یو بل سره راخلاص کی نو دای به غټ لاود اس 1 پروډوس کوي. نو سکله هم ټیکیکارډیا کیږي په ټیکیکارډیا کې به همیش څه کیږي لاود اس 2 به وي. ولی کانسپټ سیم دی. د ټولو کانسپټ سیم دی. کانسپټ دغه دوه دی یا به ډیسټنس یا به وینټریکل نوټ فل. نو پوسټ په دې کې وګوره په وینټریکل به فل نه وي ولی ټیکیکارډیا ده زر درزار یعنی زر کنډکشن راځي د اس دا ګوره د اس ان ای وی ته او ای وی ډایرکټ کوي نو سی زر ورکی نو ټایم نه ورته ملاويږي. نو وینټریکل به نه فل کیږي. چې وینټریکل نه فل کیږي ډیسټنس بټوین وال لیفلټس به ډیر زیاتې نو ډیر زر به نو په دې به تاسو اوریدلې چې کلم یو کس ته ټیکیکارډیا کیږي نو هغه خپل هارت بیټ په خپل هم اوري. صحیح دی. هغه په دې اوري چې ولی هغه کې لب مطلب چې کوم دا اس 1 دی هغه ډیر په زور باندې کیږي او دا چې کله په زور کیږي هغه بیکوز ریزن هم دغه دی. صحیح دی. په ټیکی کارډیا کې سره خپل आवाज اوري نه دا شو. دویم دلته چې کوم دی دلته سرچپای کې بریډی کارډیا هغه کې بس کار وشي هغه کې بیا انسان ته ډیر ټایم ملاويږي. اس نوډ ای وی تور کې ای وی نوډ نور سلو کې نو بیا ډیر زیاته فیلینګ وشي نو অলموست ډیر فیلینګ چې کله وشي نو د لیفلټ نږدې سره راشي نو چې نږدې سره راشي چې بیا کله دوی بندي کی نو سافت اس 1 باور کوي. صحیح شو. دا یو بل خبره شوله. اوکې سو یو منټ ها نو اوس مخته ځو. دا کنډیشن چې کوم په دې کې مونږ دا وویلې چې که ان کیس دا میکانیزم د څه شو چې کله پوزیشن باندې ډیپند کوي یعنی مطلب د لیفلټس پوزیشن خیم دا یو پات شو دی په دې ځکه پی آر پرولونګیشن په کوم یو کې کیږي په هارت بلاک کې لک هارت بلاکس چې کوم دی هغه ټایپ 1 ټایپ 2 چې راځي. صحیح دی. اوکې په دې کې بیا سلو شي ای وی نوډ بس سلو شي. صحیح. اوس راشي مخته یو بل کنډیشن دی. اوس دا د کازز ټایپس دی. یو کازز دا دی پوزیشن دا یو او دویم کاز چې کوم دی هغه په مایوکارډیم باندې ډیپند کوي. مایوکارډیل کنټرکټیلیټي مطلب دا دی چې څومره په زور باندې چې کله د مایوکارډیم کنټرکټیلیټي کوي په دومره په زور باندې ودی ساوند پروډوس کوي. نو یو دی سافت او یو دی لاود. صحیح. اوس به دوی دلته هغه څنګه پروډوس کوي سافت او لاود به څنګه پروډوس کوي. ها ګوره سافت به الته پروډوس کوي لکه مایوکارډیل انفارکشن. صحیح دی. یا سپوز هارت فیلیر
اوس په هارت فیلیر کې یا مایوکارډیل انفارکشن کې خامخا د دې په هارت کې له کمزوري راشي یا سیل ډیډ شي یا څه پرابلم پکې راشي، نو بیا دوی دومره زور نه لري چې مطلب چې په زور باندې کنټرکټیلیټي باندې وکړي. صحیح دي. او اون د ادر هاند که ته سوچ وکړې دا پیشنټ ته چې کوم لاوډ اس ټو ورکوي شي، یعنی چې د هارت زور زیات شي، هغه کېدلی شي تایروټاکسیکوسس ټیک شو چې تایراید هورمون ډیر زیاته وشي، یا سپوز چې کله یو پیشنټ ایکسرسایز کوي، صحیح دی، یا انگزایټي پکې راشي، صحیح دی، یا مطلب داسې یو بل کنډیشن پکې راشي، صحیح دی، چې دای پریشانه یا داسې څه وشي پکې، یا پکې یا فیور شو، صحیح دی، فیور کې هم زیاته کېدای شي، یا انیمیا شو، صحیح دی، په دې کې هم زیاته شو، صحیح دی. ولې انیمیا کې بلډ کم وي او بیرته هغه خبره لیفلیټس به لري نو ډیر زیاته به کوي، صحیح دی. دا اوس تقریبا هم وشو.